هلمند کې د بوس په نوم تاریخي کلا چې زرګونه کلونه تاریخ لري د مرکز لشکرګاه جنوب لور ته په لس کیلومتري کې موقعیت لري. د دوو اونۍ په جریان کې د بهرنیو سیلانیانو دوه ډلو له دغه تاریخي او لرغوني سیمې څخه د نږدې لیدنه کړې چې له جملې تېره ورځ د بهرنیو سیلانیانو یوه اته کسیزه ډلې د دې سیمې تاریخي ځایونه له نږدې ولیدل. په دغه اته کسیزه ډله کې چې درې مېرمنې او 15 تنه نارینه دي د بریتانیا، جاپان، فرانسې، سلواکیا او امریکا اوسیدونکي شامل دي. دا دویم ځل دی چې زه افغانستان ته سفر کوم. یو ځل په 1928 میلادي کال کې راغلی وم، خو اوس یې ډېر تغییر کړی او د بست کلا ته مې لومړی ځل دی چې راځم. دا یو خاص او ځانګړی ځای دی، ما تر اوسه داسې ځای نه دی لیدلی. د دې سیمې خلک ډېر ښه چلند کوي. زه غواړم چې بیا بیا راسم او د افغانستان تاریخي ځایونه وګورم. د بین مک چین په نوم یو بریتانوی چې په لومړي ځل افغانستان او هلمند ولایت ته سفر کوي، د هلمند د تاریخي سیمو د خلکو چلند، خوړو، آب و هوا په اړه د خوښۍ احساس کوي. دا زما لومړی ځل دی چې افغانستان ته سفر کوم. ما کابل، بلخ، بامیان او غور ولایتونه ولیدل. اوس د هلمند بست کلا ته راغلی یم. دا سیمه زرګونه کلونه تاریخ لري او دا یو خاص ځای دی. ما تر دې وړاندې واویا هیوادونه لیدلي، خو دا سیمه او خلک له نورو جلا دي. زه د شپې د لشکرګاه بازار ته راووتم. د خلکو چلند زموږ سره صمیمانه و او ډېر خوندور خواړه مو وخوړل. لشکرګاه یو ښایسته ښار او پاکه هوا لري.